بسم الله الرحمن الرحیم. راځو HTML ته. نن زمونږه په HTML کې څلورم پریکټیکل کلاس دی. زه به راشم یو ډاکومنټ دلته HTML ډاکومنټ به کریټ کړم دلته. دې له به زه یو مینینګفول نوم ورکوم index4.html. دا به زه یس کړم دلته. راځو دغه فایل موږ اوپن کوو نوټ پیډ سره او دلته موږ د HTML هغه بیسیک سټرکچر لیکو. HTML او د HTML موږ څه کوو کلوز به کوو دلته. بل موږ سره د هیټ ټیګ دی موږ سره واپس به دا څه کوو موږ دا بل ته موږ کلوز کوو. بل موږ سره ټایټل ټیګ دی او دا واپس موږ څه کوو ټایټل ټیګ دا به موږ کلوز کوو. دا مې دلته کلوز کړه. واپس راځو موږ د باډي ټیګ لیکو او دا بل ته موږ څه کوو کلوز به کوو. نن موږ په HTML کې موږ د دوه ټیکس فارمیټینګ ټیکس پاتې وو. یو موږ سره د امفاسایز ټیکس دی او بل موږ سره د سټرانګ ټیکس. په دې باندې خبرې کوو. راځو موږ وایو چې موږ سره امفاسایز ټیکس څه کار کوي. زه یو څه ټیکس کاپي کوم دلته چې موږ کار پې وکړو. داسې ما لږ څه ټیکس کاپي کړم دا به زه بیسم HTML ته. زه به راشم ما دا ټیکس بل ته پیسټ کړم او را به شم په دې باندې زه دغه ټیګ کاروم څه د امفاسایز ټیګ. دا موږ سره څه کار کوي دا زه شو کړم او براوزر سره دا به زه ایگزیکیوټ کړم د ګوګل کروم سره. دا موږ ته ساده ټیکس دی. دې باندې کوم ټیګ نه دی اپلای شوی تر اوسه پورې په دې ټیکس باندې. خو زه غواړم دې باندې یو ټیګ اپلای کړم د امفاسایز په نامه. زه به راشم دا ټیګ بلته شروع کړم DEM په نامه دی. واپس راځو دا بلته موږ کلوز کړو لاندې. اوس موږ دې نتیجه وګورو براوزر کې. دا ټیکس به څه له واوړي ایټالیک ته واوړي څه په واسطه د امفاسایز ټیګ په واسطه باندې. ګورئ دا ټیکس ته واوښتو ایټالیک سټایل ته واوښتو. بل دی موږ سره دلته سټرانګ ټیګ دی موږ سره. بل موږ ته سټرانګ ټیګ دی چې دا موږ ته خط بولډ کوي ټیکس موږ ته بولډ کوي لکه څنګه چې موږ د B ټیګ دا کار ترسره کولو. زه به راشم یو څه ټیکس به ولیکم دلته. ټیکس به زه پیسټ کړم دلته او دلته به زه یو ټیګ استعمال کړم د څه په نامه د سټرانګ په نامه باندې او دا ټیګ واپس څه کړم ټیکس لاندې کلوز کړم. دا ټیکس چې موږ سره دا به موږ سره بولډ شي. دا ټیکس دا ټیکس ماته راغو خو دا ماته بولډ شو. اوس که غواړم دا سره جدا کړم دا د څه په واسطه جدا کوم د BR ټیګ په واسطه باندې. زه به راشم دلته یو BR استعمال کړم دلته او دا واپس څه کړم دا بلته کلوز کړم. ټیکس شو موږ سره دا جدا شو. دغه سره د کوم ټیګ دی د امفاسایز ټیګ او دا سره د کوم ټیګ دی د سټرانګ ټیګ. د دوه ټیګ موږ نه پاتې وو د ټیکس فارمیټینګ. راځو موږ سره یو بل ټیګ دی دلته د پن ټیګ دی موږ سره په دې باندې کار کوو. زه به راشم دا زه لرې کوم واپس بل ته راشم زه پن ټیګ شروع کړم دلته او دا واپس څه کړم پن ټیګ دلته به کلوز کړم. په پن ټیګ کې به زه یو څه ټیکس ولیکم همدا ټیکس زه پیسټ کړم دلته. او اوس چې د پن ټیګ موږ سره یو څو اټریبیوټ دي دلته چې موږ به د ټیکس باندې څه کوو دا موږ اپلای کوو دلته. مخکې ما یادونه کړې وه چې هر ټیګ خپل اټریبیوټ لري. اوس موږ د پن ټیګ اټریبیوټ وایو دلته
چې پن ټایم موږ سره کوم اټریبیوټ لري دلته لومړی دی موږ سره کلر زه غواړم د ټکس کلر چینج کړم ټکس چینج کوم د ټکس کلر چینج کوم نو زه به راشم دلته پن ټایم کې به ودرېږم دلته دلته ولیکم چې کلر مساوي کېږي څه زه دا ریډ ته واړوم دا واپس څه کوم دا به سیভ کړم دلته نو کلر څه شو موږ سره سور شو موږ سره د څه د ټکس کلر دا موږ سره د پن ټیګ اټریبیوټ دی موږ سره بل دی موږ سره پیس که زه غواړم دې دا فارمټ چینج کړم دې دا سټایل چینج کړم د څه سټایل د ټکس سټایل نو زه به راشم دلته دا ګوره تاسو موږ دا موږ سره سټایل دی دا ټکس چې کوم ټکس ته غواړئ کوم سټایل ته غواړئ هغه موږ ته څه کېږي هغه موږ ته چینجېږي تاسو یو سټایل دغه ځینه والی چې هر کوم سټایل تاسو اخلئ او دلته څه کې تاسې هماغه پې اپلای کړئ زه به راشم یو سټایل به پې اپلای کړم دلته ورته وایم چې پیس مساوي کېږي ورډینا دا موږ سره یو سټایل دی دا به زه سیভ کړم واپس موږ دې رزلټ وګورو ښه دا سپیل ما غلط لیکلی لکه چې ورډانا دی موږ سره مثال د کوټیشنه مې واخیسته ټکس ته واوښته د ورډانا سټایل ته واوښته همداسې موږ سره سنسیر اپ دی موږ سره بلا سټایلونه دي داسې هر یو سټایل راخیستلی شي دلته پې اپلای کولی شي تاسې موږ سره مثال ایریل دی تاسې هر یو سټایل راوالئ او د ویلیو په ځای کې واچوئ لکه څنګه چې دا مو ورډانا واچو تاسې بل ټکس تاسې هر څه سټایل راخلئ دلته پې کې اچوئ تاسې دا موږ سره د پنټ هغه اټریبیوټ دی کلر دی او بل موږ سره پیس دی بل اټریبیوټ دی موږ سره د پنټ ټیګ دا موږ سایز وایو د ټکس سایز موږ غټوو او ډکې کوو لکه څنګه چې موږ دا وډ کې دغه وایو ټکس موږ څه کوو داسې غټوو او داسې څه کوو موږ دا ټکس وډکې کوو موږ نو زه به راشم دلته ورته ویم چې سایز مساوي کېږي څومره ما 13 ورکړه مثال دا به سیভ کړم ټکس به څه شي موږ سره دا به غټ شي موږ سره ټکس موږ سره غټ شو داسې که زه بېرته وډکې کوم دا او زه لږ وډکې کړم دلته بېرته ګور ټکس موږ سره غټ شو داسې که دا زه وډکې کوم دا زه 15 کړم یا دا 10 کړم زه دا به نور وډکې شي داسې ګورې وډکې شو سیভ مې نه کړل که چې دا به سیভ کړم ها سایز به زه 15 ورکړم دلته څه شو موږ سره سایزي 15 شو موږ سره اوسو دا موږ سره د پن ټیګ خپل اټریبیوټ و راځو بل منګه مارکیو ته راځو د مارکیو ټیګ په واسطه کولی شو چې موږ خط ته حرکت ورکړو چې زموږ خط باید څه وکړي زموږ ټکس باید حرکت وکړي که هرې خوا ته موږ دې اټریبیوټ دی خپل بیا چې کوم خوا ته موږ دې د حرکت ورکوو هغه به خپله هغې خوا ته څه کوي حرکت به کوي ټکس نو زه به راشم مارکیو ټیګ دلته استعمال کړم را به شم دلته پنډ ته د پنډ ټیګ لاندې به دلته راشم دلته ولیکم مارکیو مارکیو ټیګ به څه کړم دلته دلته به کلوز کړم زه به داسې کلوز کړم دې منځ کې زه کوم ټکس زه ولیکم هغه به څه کوي هغه حرکت کوي موږ سره زه به ولیکم چې داسې ما څه ټکس ولیکم او دا به سیভ کړم او بس به دا زه شو کړم براوزر سره دا ټکس ما ولیکو دا په څه باندې راوړو دا موږ سره په حرکت باندې راوړو د څه په واسطه باندې د مارکیو ټیګ په واسطه باندې اوس دغه مارکیو ټیګ موږ سره خپل اټریبیوټ لري نو زه به راشم دلته اټریبیوټ ته لومړی خو به راشم زه بیهیویر ته به راشم زه دې دغه بیهیویر موږ چې دې دغه رویه موږ چینجوو د څه دې ټکس
زه به راشم ورته ووایم دا ټکس ماته داسې مه ننباسه لکه څنګه دا داسې ننوځي دا ټکس او بیا دې بغل ته ننوځي او بیا هغسې راوځي دا ټکس که نه زه وایم داسې مه کوه دا ټکس تر دې بغله پورې لاړ شي بیا دې هلته ننوځي بس بیا دې همداسې خپله راشي دې خوا داسې زه یو ویلیو ورکوم موږ سره یو اټریبیوټ دی دلته دا بیهیویر په نامه باندې زه به راشم دلته ولیکم چې بیهیویر مساوي کېږي څه الټرنیټ داسې مې دې له یو ویلیو ورکړه څه په نامه ده الټرنیټ واپس به دا سیو کړم او ریزلټ به یې موږ وګورو خلاص پې لکه چې ما غلط ورکړی دی همدا به زه کاپي کړم دلته او دې به زه بیا داسې واچوم بیهیویر مې دلته ورکړو دا زه شو کړم دلته اوس به ټکس راشي ما سره خو دلته به ننوځي بس څنګه چې دلته ورسي دا به څه کوي دا به بېرته دې خوا راځي کوم ټکس ننوځي دلته دا د چا کار و د بیهیویر کار و موږ سره دا موږ سره یو اټریبیوټ دی د څه د مارکیو ټیګ واپس موږ راځو بیجي کلر ته دې دغه ساحه موږ ته څه کا دې د کوم رنګ ورکته کومه ساحه کې چې دغه ټکس څه حرکت کوي نو زه به راشم دلته ورته ووایم چې ټیګ کې به ودرېږم بیجي کلر مساوي کېږي دا ولیکم چې مثال ریډ واپس به راشم دا به سیو کړم د څه واخیسته دې دغه باډي په کوم ځای چې دا ټکس حرکت کوي دې سور رنګ واخیسته موږ سره دې له موږ بیجي کلر وایو دا د مارکیو ټیګ خپل رنګ موږ ورکړه دلته که زه دا رنګ ته بدلولی دا به بدلولی هم شي داسې ورکړه ګرین ورکړه دلته داسې دا موږ سره ویلیو ده مخکې ما یې ونه کړه چې ویلیو چینجبل ده موږ سره ویلیو موږ چینجولی شو داسې ګورئ دا به شین رنګ غوره کړي موږ سره بل ټیګ دی موږ سره اټریبیوټ دی موږ سره د مارکیو ټیګ دا موږ ډایرکشن وایو دا د موږ سره کومه سي حرکت وکړي زه به راشم ډایرکشن که موږ فکر وکړو دا اوس حرکت کوي دې خواته او دې خواته دې خوا نه داسې حرکت کوي اوس حرکت یې څه وکړي د پاس حرکت وکړي حرکت یې موږ سره پاس وکړي نو زه به راشم ورته ووایم چې ډایرکشن مساوي کېږي ډاون زه به ورته وایم چې لاندې حرکت وکړه دا به سیو کړم زه به لږ سایز دلته ورکړم دې له ورته وکړم چې سایز یا دلته ویټ ورکړم ویټ مساوي کېږي څه دا به زه 400 ورکړم دلته دا به سیو کړم دلته لږ هیټ به ورکړم ویټ خو مې لږ کم ورکړه زه به هیټ هم لږ ورکړم دلته دا ویټ بلکل لرې کړه دا وروسته موږ ورکړو بیا دا ورکړم هیټ دا به زه ورکړم 400 واپس به دا سیو کړم دلته ګورئ دا ټکس ډاون حرکت کوي موږ سره اوس ټکس لاندې حرکت کوي که زه وایم ټکس یې پاس حرکت وکړي زه به راشم ورته ووایم چې ویلیو چینج کړه دلته ووایي چې ما سره حرکت وکړي څه اپ زه پاس حرکت وکړي پس دا سیو کړه ټکس څنګه حرکت ټکس پاس حرکت کوي اوس موږ سره که زه وایم ټکس حرکت وکړي ښي خواته زه ورته ولیکم چې څه رایټ دا واپس سیو کړم اوس به داسې حرکت موږ سره وکړي دا موږ سره څه و هیټ و بل موږ سره ویټ دی که دا ویټ کمول غواړې ته ورکړه چې ویټ مساوي کېږي څومره زه به ورکړم 900
ورکړم چې مثال 800 अब सेव کړم دلته دا ویډیو کم شو موږ سره دا موږ سره ویډ دی هاریزنټلی دا موږ سره هیډ د اندازه د څه ورټیکلی دوستان دا چې د ویډیو سایز وګد نشي نو بله ویډیو کې موږ که څه اټریبیوټ پارټ دی خبرې وکړو د خدای په امان